فرانسا او برتانیا داسې باور کېږي چې د دواړو هیوادونو اتباعو د یو امریکایي خیریه کارکوونکي په وژنه کې حضور ولري چې دا ویډیو د اسلامي دولت د ډلې لخوا په آنلاین کې خپره شوې ده. اوکراین د دونتسک هوایي ډګر ته څیرمه د هاوان ګولیو د چاودنې سره د حکومتي ځواکونو او روسي پلوه یاغیانو ترمنځ د نوې شخړې بل پړاو پیل شو. مکسیکو د حکومت پر ضد درې څلوېښتو هغو محصلینو د ورکېدو له امله مظاهرې دوام لري چې ګمان کېږي تښتول شوي او بیا وژل شوي دي. چین د سبزیجاتو د بسته بندۍ په یو فارم کې اور لګېدلی دی په وجې اتلس تنه مړه، دیارلس ټپي او څلور لاهم لاترک دي. او هالند چارواکي د مرغانو د والګې د تشخیص وروسته د مرض د خپرېدو د لوی خطر له ویرې 150 زره چرګان وژلي او د هګیو اچونکي چرګې په موقتي توګه بندي وساتلې.